دا په اسلام آباد کې افغان پناه غوښتونکي دي چې د پاکستانی پولیسو له لورې وهل او ټکول کیږي. دا لسګونه افغانان په اسلام آباد کې د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې مخې ته د اعتراض په ډول راغونډ شوي، خو پاکستانی پولیس اجازه نه ورکوي چې غږ پورته کړي. لاریونوال وایي احتجاج یې په سوله ییز ډول و، خو د پولیسو له لورې پرې مرګونې ګزارونه شوي او له خپلو سیمو په زوره ویستلي دي. د بخښنې نړیوال سازمان ځینو هیوادونو کې د افغان پناه غوښتونکو پر روان وضعیت او له هغوی سره د تاوتریخوالي او بد چلند په تړه اندېښنه ښودلې او د هغو هیوادونو یادونه یې کړې چې افغان کډوالو سره پکې بد چلند کیږي. له بده مرغه په ایران، پاکستان، ازبکستان، تاجکستان، ترکیې او مالیزیا کې ګډ افغان کډوال د نړیوالو قوانینو له مخې له خپلو حقونو برخمن نه دي. هغوی سره تاوتریخوالی او بد چلند کیږي او بیرته افغانستان ته په زور استول کیږي. شنونکي په دې باور دي چې پاکستان حکومت تل د کډوالۍ نړیوالو اصولو څخه سرغړونه کړې او نړیوال د نور دغه سرغړونو په وړاندې چوپ نه پاتې کیږي. زموږ مهاجرین سره په پاکستان کې غلط غیر انساني برخورد کیږي، دا معنا دې دي چې دوی د نړیوالو اصولو او هغو توافقات نه چې د مهاجرینو په هکله دوی توافق کړی دی، امضاګانې کړي دي او په ځان یې منلی دي، هغه نغزوي. هیله من یو چې په دغه کې نړیوال باید برخه واخلي او جدي پاملرنه وکړي. د افغانستان حکومت او د نورو هیوادونه باید په کلکه دا غوښتنه وکړي چې د مهاجرینو نه سوء استفاده، هغوباندې فشار، هغوباندې ظلم زیاتی، هغه خلاف د بشري اصولو دي. غوښتنه دا ده چې د سیمې هیوادونه او نړیوال دي د افغان پناه غوښتونکو د مجبوریتونو ناسمه ګټه نه اخلي او د افغان کډوالو د پناه غوښتنې دوسیې دي وڅېړي. په پاکستان کې د افغان کډوالو موضوع تقریبا درې اړخیز ارزښت لري. لومړی خو پخپله د اسلامي امارات په کار دی چې د افغان کډوالو په باب باندې یو خواخوږي ولري او هغه کډوال چې پرزن په سیمه کې خصوصا په ایران او پاکستان کې شتون لري د هغو حکومتونو سره باید خبرې وشي. هغه اسانتیاوې چې په کار دي د نړیوالو قوانینو له مخې باید هغه په پام کې ونیول شي. دوهم مسله خپله د ملګرو ملتو د کډوالو ادارې پورې اړه لري، هغه باید په هغو هیوادونو باندې نړیوال فشار راوړي چې هلته افغان کډوال استوګن دي. په افغانستان کې له سیاسي بدلون وروسته شاوخوا 1 میلیون افغانان جلا وطن شول چې لسګونه زره یې یوازې پاکستان ته تللي دي. اسلام آباد کې دغه افغان پناه غوښتونکي چې د پاکستانی پولیسو له لورې وهل او ټکول شوي له 13 میاشتو را په دې خوا یې د کډوالۍ ادارې مخې ته د اعتراض په ډول خیمې وهلې وې او له یادې ادارې غواړي چې کیسونه یې وڅېړي. د دوی سربیره په متحده عربي اماراتو، قطر، ایران، ترکیه او یو شمېر نورو هیوادونو کې هم زرګونه افغان کډوال په کمپونو کې له نامعلوم برخلیک سره مخ دي.